بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ تاسو پنځم کلاس ته نن ورځ او په پنځم لیکچر باندې به خبرې کوو. ففت لیکچر باندې به خبرې کوو. نن زموږ تاسو موضوع ده وټ ایز کلاس ډي. تېره ورځ موږ تاسو په کلاس ا خبرې کړې وي، په کلاس بي هم خبرې کړې وي او په کلاس سی هم خبرې کړې وي. د هغوی په رینجونو غږېدلي وو، د هغوی د نیټورک په بخشو، د هغوی د هاست په بخشو او همدارنګه په هر برانچ کې په نیټورکونو په شمېر او د هاستونو په شمېر باندې مو خبرې ترسره کړې دي. نن پنځم کلاس ده او په دې غږېږو چې کلاس ډي څه شی ده. موږ تاسو ویلي وو لومړی چې ده دغه آی پي اډرسونه چې دي یا کلاسونو تقسیم شوي دي په پنځو کلاسونو A B C دا خلاص او نن به څلورم کلاس یعنې کلاس ډي آی. په انګلیسي کې چې کله موږ تاسو کلاس ډي لیکو اول بخش نیټورک، دوم بخش نیټورک، دریم بخش نیټورک او څلورم بخش نیټورک. یعنې دا معنا په کلاس ډي کې د ټول نیټورک هاست پکې نشته، ځکه یې موږ تاسو نسو استعمالولی. د یوې شبکې په داخل کې په دې خاطر نسو استعمالولی چې هاست پکې نشته، ټول پکې نیټورکونه دي، ټوله سره شبکه ده. هېڅ پیسې ته موږ تاسو پکې آی پي اډرس نسو ورکولی. که چیرې موږ تاسو غواړو د نمبر په شکل یې ولیکو نو اول کورم پراته، دوم کورم پراته، دریم کورم پراته او څلورم کور کې به هم پراته اته چیک وکړو. هدف یې دا ده په باینري کې ګوره اته سره بیټه ان، اته سره بیټه ان، اته سره بیټه ان او اته سره بیټه ان. نو د دې څخه هدف دا سو چې کلاس ډي چې ده څلور سره کوره پکې نیټورک ده او هېڅ هاست پکې نشته، یعنې پیسې پکې موږ تاسو نسو وصل کولی. خبره ورسېدې؟ How to find class D network range. Has D network څه شی؟ رینج. has D network نه بلکې has D که network رینج څرنګه پیدا کوو؟ سیده څرنګه د کلاس D د network رینج پیدا کوو. څه پیږو چې د دې رینج شی ده؟ صحیح شو؟ بلکې دلته تېروتنه شوې ده د کلاس رینج. صحیح شو؟ How to find class D network رینج نه کلاس D رینج څرنګه پیدا کوو؟ صحیح ده؟ رینج څوړ پیدا کوو. رینج به داسې پیدا کړي. ګوره موږ تاسو ویلي وو رینج چې کله پیدا کوو دا به له اول کوره پیدا کوو. اوس د ده اول کور ته راسه، اول کور یې ټول ان ده که نه ده؟ نو دا به راواخلې اته سره بیټه. نمبر به د دوه پرتواندې ان قاعدې په اساس لکه څرنګه چې په نورو وضع کوو. صحیح شو؟ د دوه پرتواندې ان قاعدې په اساس به نمبر وایي. دوه پرتواندې 0 1، دوه پرتواندې 1 2، دوه پرتواندې 2 4، دوه پرتواندې 3 8، دوه پرتواندې 4 16، دوه پرتواندې 5 32، همداسې تر دوه پرتواندې 1 28. اوس به څه وکړي؟ دغه ټول نمبرونه به یو له بل سره جمع کړي. د ټولو نمبرونو مجموعه به موږ تاسو سره 255 کړي. صحیح ده؟ په کلاس ا کې به موږ بېرته اول بخش منفي کوو، په بي کې به دوم بخش منفي کوو، په سي کې به د درېیم بیټ ارزښت منفي کوو، په ډي کې به د څلورم بیټ ارزښت منفي کړي. د څوم بیټ ارزښت به منفي کړي؟ د څلورم بیټ. د څلورم بیټ ارزښت له موږ تاسو سره څو ده؟ شپږ ده که نه ده؟ نو ته به څه وکړې چې ټول بیټونه به آف کړي. فرموله یې همدغسې ده. فورت بیټ از آف، یعنې دا څلورم بیټ به آف کړي، ترې لرې به یې کړي، منفي به یې کړي. د نورو بیټونه به آن پرېږدي. اوس ټول بیټونه چې ما سره راجمع کړو، د ټولو دغه ارزښت چې موږ تاسو سره راجمع کړو څو سو؟ 255. نو کلاس ډي ده د څلورمې والو ترې منفي کړي. د څلورم بیټ ارزښت څو ده؟ 14. نو له 255 څخه چې 14 منفي کړي قیمت به یې څو شي؟ 290. اوس رینج یې څنګه معلوم؟ موږ تاسو ویلي وو کلاسي رینج په څو پای ته رسېدلی و؟ په 223 پای ته رسېدلی و. نو په 240 به دغه شروع شي تر 290 پورې به ورسېږي. مشکل خو به انشاءالله نه وي. ښه، سبنیټ ماسک ته یې راځو. by default subnet mask of class D. د کلاس D by default subnet mask چې ده 255.255.255.255. ولې ټول 255 دي؟ ځکه موږ تاسو ویلي څلور سره کوره پکې نیټورک ده، ټول بیټونه یې آن دي. د یوه کور چې اته سره بیټونه آن شي قیمت یې 255 راځي. نو د دې چې د څلور سره کورونه آن دي او د ټولو قیمت چې د 255 راځي. نو ټول بای ډیفالټ سبنیټ ماسک کې 255 255 255 255 ده. نوٹ په نوٹ کې څه ده؟ Class D cannot use a none because it does not have hosts. Class D موږ تاسو نسو کولی په لوکل ایریا نیټورک استفاده. په لوکل ایریا نیټورک کې نسو استفاده کوي.
ولې کله چې موږ تاسو یو لن شبکه جوړوو یو لوکل ایریا نیټورک جوړوو موږ تاسو پیسیان کې وستو خو په کلاس ډي کې خو پیسیان نشته خو ټول نیټورکونه او هاست خو پکې نشته نو په همدې اساس موږ تاسو نشو کولای چې کلاس ډي په لان کې استعمال کړو یعنی په لوکل ایریا نیټورک کې نشو استعمالولای ځکه هغه هاست نه لري چیرې استعمالي used on Cisco router protocols REP1 and REP2 for updating دا چې دی دا په پروتوکولو کې استفاده کیږي په ډاینامیک پروتوکولو کې چې REP version 1 دا او بل REP version 2 ده دلته استفاده کیږي ورېدې کوم هدف لپاره استفاده کیږي ورېدې دې لپاره استفاده کیږي چې اپډیټ ترسره کړي له یو راوټر څخه بل راوټر ته اپډیټ ترسره کړي کله چې موږ تاسو پروتوکولو ته ورسېږو هلته بیا پیږو چې څرنګه کلاس ډي استعمالېږي او څرنګه د دې په واسطه باندې موږ تاسو اپډیټ کوو نو داسې د په لوکل ایریا نیټورک کې نه استعمالېږي بلکې پروتوکولو کې د اپډیټ لپاره استعمالېږي په دې کلاس کې به انشاءالله مشکل نه وي له دې نه وروسته بل کلاس موږ تاسو لرو کلاس A what is کلاس A په انګلیسي کې چې کلاس A کې خاص لکه کلاس G دی څلور سره کورۍ نیټورک دی په باینري کې دغه ده په نمبر کې دغه ځکه الې هم هاست پکې نشته او په ډي کې هم هاست نه و دلته هم نیټورک پکې نشته په کلاس ډي کې هم نیټورک نه و How to find class A network range یا class A range څنګه پیدا کوو range څه کوو څنګه پیدا کوو range به دې پیدا کی اته سره موږ ویلو range دا اول کور را پیدا کوو دی اول کور اته سره بیٹه اندی کنه دی اته سره بیٹه بدلته چه کې ولیکي قیمت په بیا هم دی 2 پورت باندې ان فاسس ګوره دا فرموله باید اتیات سي دا اول ویډیو نه ذکر کیږي سیدا دی 2 پورت باندې ان فاسس قیمت وځکو قیمت په ټولو مجموعه 255 ټول به یو سره جمع کی قیمت په 255 فرشي په کلاس 1 بم اول مې کا په بي کې باندې دوم بیت ارزخ په سي کې د دریم بیت ارزخ په ډي کې د څلورم بیت ارزخ په ای کې به د څو بیت ارزخ باندې کې د پنځم بیت ارزخ د پنځم بیت ارزخ نه موږ تاسو راته د قنات نو ټول به جمع کې پنځم بیت په اپ کې نور به ان پریدي نو ټول قیمت 255 ده د پنځم بیت ارزخ چې دریم بیت کې هغه اته دریم بیت کې څو راځي 200 او 200 اوس ګور کلاس ډله موږ تاسو سره په څو کې ختمه شوه په 290 کې ختمه ولا کنه وخت نو کلاس ای با له 240 څخه شروع شي تر 240 نو دغه ول موږ تاسو سره د کلاسونو رنجونه د کلاسونو چی شي رنجونه اوس ګور یو کس پوښتنه کوي چې په کلاس ای یا کلاس ډي کې د هاست سمیر څومره د هاست رنج پیدا ته ورته زیاته هاست پکې نشته ځکه ټول پکې چی دی نیټورک موږ تاسو نشو کولی هغه په لنګ کې استفاده وکړو اوس دې موږ تاسو د دې لپاره استفاده کوله چې هغه په سیسکو پروتوکولو کې استفاده کیږي یا په ډاینامیک پروتوکولو کې REP1 او REP2 کې د اپډیټ لپاره نو هغه موږ تاسو نشو کولی په یوه شبکه کې استعمال همدارنګه ای چیرې استعمالي کلاس A cannot use in none because it does not have host دا هم هاست نه لري دا نشي استفاده کولی دا ټول نیټورک وکنو نو دا چیرې استفاده کولی شي used on Cisco router protocol OSPF for updating دا بیا په OSPF کې open shortest path open shortest path دا یو پروتوکول دی مهم پروتوکول دی چې بیا وروسته راځي دا بیا په دې پروتوکول کې استفاده کولی شو دا د اپډیټ لپاره نو په کلاس ډي کې چې وه هغه بیا د REP او د REP2 د اپډیټ لپاره وله خو کلاس ای چې وله دا د OSPF د اپډیټ لپاره دا پروتوکولونه وروسته راځي بیا به ورباندې خبره نو دا معنا چې موږ تاسو 15 سره کلاس وویل د 15 سره کلاسو رنجونه وویل د هاستو شمېر ووایو د نیټورکو شمېر ووایو نو نور په کلاسونو چې څه شو خلاص راځو دې ته دغه IP version 6 او IP version 4 دا د لومړي ځل لپاره د IETF کمپنۍ لخوا رامنځته شوه IP version 4 کوم ادرسونه دي او IP version 6 کوم IP ادرسونه دي د لومړي ځل لپاره د IETF کمپنۍ لخوا رامنځته انټرنیټ انجینیر ټاسک فورس په نامه یوه کمپنۍ والا دغه IP ادرسونه چې رامنځته وروسته یې څه وکړه وروسته دغه کمپنۍ راغله دغه IETF کمپنۍ راغله دغه IP ادرسونه یې راواخیستل او په ایانا کمپنۍ باندې خرڅ په کومه کمپنۍ یې خرڅ ایانا کمپنۍ څه ایانا کمپنۍ راغله او په دغو IP ادرسونو یې محدودیتونه ولګول د هغوی لپاره یې قاعدې او قوانین وضع کړل
ایانا کمپنۍ څه وکړل په دې پروتوکولونو په آی پی ورژن 4 او آی پی ورژن 6 باندې قواعد وضع کړل قوانین یې وضع کړل په هغوی محدودیتونه ولګول څه محدودیتونه یې ولګول په کلاس A باندې دا محدودیت ولګاو په کلاس A باندې ګوري په کلاس A د څه محدودیت ولګاو په کلاس A دا محدودیت ولګاو وای د کلاس A په اول کور کې به یوازې 10 اچه یوازې څو بچه 10 بل نمبر نه سچ نه اچولی سي نه یې ووایست یوازې کوم نمبر بچه 10 په دوم کور کې له 0 څخه تر 255 پورې نمبر اچولی سي په دریم کور کې هم له 0 تر 255 نمبر اچولی له 255 پورته نمبر نشو اچولی ځکه چې 8 بیټه آسي نمبر قیمت 255 راځي خبره ورسېدي او په دریم کور کې له 1 څخه تر 255 نمبر اچولی اوس پوښتنه دا ده په دې کې له 0 تر 255 اچو په دې کې له 0 تر 255 اچو په دې کې ولې له 1 تر 255 ولې له 0 نه شروع ځکه که 0 ورکړو دا بیا موږ تاسو سره آیډي شمیرل کېدلی 0 پکې نه شي ورکولی په اخر کور کې د ایفي لپاره 0 نشو اچولی نو دغه محدودیت په کلاس A باندې د ایانا د کمپنۍ لخوا ولګېد ځکه موږ تاسو همیشه چې کله ایفي ادرس وي 10.0.0.1 خبره ورسېد په اول کور کې 11 به ونه ویني ولې دا 10 ولې صرف په اول کور کې 10 اچوي د کلاس A ځکه دا د ایانا له لورې د محدودیت باندې وضع شوی په کلاس B باندې کوم محدودیت ولګاو کلاس B ته یې وویل وایي په اول کور کې د کلاس B به 102 اچي 102 د کلاس B رینج دا که نه ده د 122 د 102 ترمنځ دا که نه ده نو خو دا خو د کلاس B رینج ده که نه نو وایي په کلاس B کې به په اول کور کې 102 اچي په دوم کور کې به له 14 څخه نیولې تر 11 پورې عدد اچي له 14 څخه تر 11 پورې عدد اچوي په دریم کور کې له 0 څخه تر 255 اچولی سي او په څلورم کور کې بیا له 1 څخه تر 255 نمبر اچولی سي همیشه که موږ تاسو د کلاس B آی پی ادرس وینو 102.14.2.2 102.14 نو دا معنی سي اول کور کې به 102 چې په دویم کې له 14 تر 11 پورې نمبر اچولی سي بل نمبر پکې نه سي اچولی که څوک پوښتنه وکړي ولې دا محدودیت خبره ورسېده دا محدودیت چا وضع ایانا په کلاس C باندې کوم محدودیت وضع په کلاس C کې وویل وایي په اول کور کې به 192 اچي په دوم کور کې به 188 اچي په دریم کې له 0 تر 255 اچولی سي په څلورم کې له 1 تر 255 پورې اچولی سي نو دغه محدودیتونه چې وو د ایانا د کمپنۍ له لوري په آی پی ورژن 4 باندې وضع شو مشکل خو به نه وي پوښتنه ګورئ له دې وروسته یې څه وکړل له دې وروسته ایانا کمپنۍ راغله د محدودیتونو ښه یې ورباندې ولګول بیا راغله بیا یې په آی اس پي کمپنۍ خرڅ کړه په کومه کمپنۍ آی اس پي معنا انټرنیټ سرویس پرووایډر باندې او هغه یې اوس په موږ تاسو خرڅوي هغه یې اوس موږ تاسو نو داسې بیس دی کې چې ایفي ادرس یې د آی ای ټي کمپنۍ رامنځته کړ هغه په ایانا خرڅ کړ ایانا محدودیتونه بیا ولګول محدودیتونه مې درته وویل د هغو محدودیتو وروسته بیا راغله په آی اس پي یې خرڅ کړ او آی اس پي موږ تاسو باندې خرڅوي خلاص خبره ګورئ راته دغه جدول دی د ټولو د نن ورځې د درس د پروني درس او د بله ورځني درس یعنې د تېرو 3 کلاسونو نه چاړ د صحیح شو هغه مین ریزلټ یې د نتیجه یې ده کلاس A رینج کلاس A رینج له 0 تر څو ده 120 د کلاس B رینج له 128 تر 190 د کلاس C رینج 192 تر 223 کلاس D رینج له 240 تر 290 کلاس A رینج له 240 تر 200 سټارټ آی پی د کلاس A څو د 10001 دا اولنۍ آی پی ده ولې په اول کور کې ټین اچولی قانون پې وضع شوی د کلاس B سټارټ آی پی څو 102.14.0.1 د کلاس C چې 192.168.0.1 کلاس D رینج چیرې دی د دې رینج نشته دا خو مې ویلي چې په ریفن او ریفټو کې استعمالي د اپډیټ لپاره د کلاس A رینج نشته ولې دا هغه یې نشته وبخښه او سټارټ آی پی یې نشته ځکه دا په او اس پي اف کې د څه لپاره استعمالي د اپډیټ لپاره او اینډ آی پی چې ده معنا وروستنۍ آی پی د کلاس E وروستنۍ آی پی چې د 255 د B 102.14.255
پنځه ده او د سی سی د 192.255.255 مشکل خو به نه وي که انشاءالله دا سټارټ افیس وي دا اینډ افیس وي دا رنجنس وو نور موږ تاسو له خیره سره کلاسونه خلاص کړل نو د نن ورځې درس په همدې چې پای ته رسوو په دې هیله چې یو څه مو ترې زده کړي